ودي سعودي کې مخکي یو جمعه جوړېدو، نو جمعه جوړېدو نو یو کس ویلو چې لکه دا جمعه به زه سیم جوړوم، په دې کې به چانده بانده نه اخلئ او دا ټول جمعه چې دا به سیم زه جوړوم. نو هغه یې صحیح ده خلکو ورته وي د الله نیکان خلک داسې وي که نه جو وایي دا جمعه به سیم زه جوړوم، ته چېرته دې کې به چانده بانده نه لی او هغه خلکو ورته صحیح ده جمعه جوړېدو. جو مزدورانو به کار کوو دا بازری خوشته کوله، چې دا بازری خوشته کړې ده دې ته من مزدوران سره یو بالټی او هغه دی ماچو هغه په بالټی باندې کې وبېړ ولې پکړ شو کې نو هغه نه بالټی ماچو نو په لاره باندې یو زنانا روانه وه، هغه په لاره باندې چې تېرېدلو هغه وی دا ولې وی بالټی ماچو. نو اتفاقي توګه د هغې سره یو بالټی پروت و په ګاډي کې، نو هغه ورته ورته وو زه په دې باندې ورته اوبه واچول جو په دې باندې ورته څه کول بیمار اچول مزدورانو هغه بالټی راواغوست وخت ولا بالټی ورکړو چې پای کې اوبه اچولې که نه جمعه تیار شو. نو قالینې مارونه په کې وغوړولی شو چا چې د جمعه جوړوو هغه د شپې خوب ولیدو، نو دی ودرېد د شپې خوب ولیدو د شپې خوب ولیدو چې دی ودرېد او په جنت کې جنت ولیدو په جنت کې ډېر ښایسته کمره ده الله تبارک وتعالی دا بنگلستان وی الله دا دې څنګه راکړی دا وی دا په دنیا کې ملک ور راکړی دی او ما ته په جنت کې ما ته لکه ور راکړو وی وی ښا وی دا هغه سره په خوا کې اقا شان دی او غټه بنگل بلا وی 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 الله و دا بنگل خو سما ده دا بل بنگل ده چا ده وی دا چې په دې جمعه کې ستا چې په دې جمعه کې چا شراکت کړی دی جمعه کې څه سوشل شي دا هغه ده کست ستوري راځي راځي شو. نو اخو چې تا کو چې جمعه ته مان وکړل نو زما سره په جمعه کې شوک سره شریک شې دي جو پتی کې خو ما چې 50 روپے نه قبل ولې جو ولې چې پتی کې د شراکت وله سوت زما سره وای خپل ټول مړ نه وته خپل د جمعه کې زما سره چا دا کړل دې شراکت کړل ته پوسو کو جمعه کې چا چا دور کړو خپل ورته وینا چا به چې څو سمټ راولې دی وینا تاسو له چا دیاري تر کړی دا وینا نو سن دستا سن کو جمعہ دی نماز شرکت کو نو اغه تو تو نو کی وی وای ها وای یار وای مته یوز باشتری خوش تا بولا وای زمون نه بالټی ماچو بالټی چ ماچو نو پای کی یو زنان نه نه داغه سر بالټی نو اغه نو لا بالټی را اغه اغه شیخ وی وی هم مال هم د قزنانه پکار دا وی د قزنانه مال پکار دا معلومات کول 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 اخر کی چې اغه زنانه کوم مندې شو اغه زنانه مندې شو دا شیخ لاړو وی دا بالټی قیمت دي سره دا چې په جمعه کې بالټی خوش کیدا او بالټی دا بالټی قیمت وی دا بالټی ورکړ دا بالټی قیمت دي سره وی دا وی دا خو ما خرڅ کنه دا ما د الله نظر په ور کړل وی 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 هو دا سره درهم دا سره ریال قبول کا وی دا سره ریال ولا او وی دا بالټی زما شو دا په ما را خرڅ کا وی نه وی په لسر ریال باندې شو وی ما خرڅ ور کړل نه خرڅوم ځا یارا لزر وی دا پنځو سره والے وی نه وی دا بلټه ماته په وی نه پریته په وی نه خرڅو وی دا وی دا 1 لک ریال ولا وی نه خرڅو وی دا 10 لک ریال ولا وی نه خرڅو وی کله 10 کرول ریال راکې کنه هم دا بلټه در خو وی ولي خځه وخندل وی بیګا چې تا کوم خوب لیدل نه وای ته خوب ما لیدل نه وی بیګا چې تا کوم خوب لیدل نه وای ته خوب ما لیدل نه چې طالب جنت کې الله بنگړه بنگله جوړ کړو وای اکه خو ما نه دلیا ته بنگلی مانم جوړ کړل ما نه دلیا وای کته زمان بل سکول دا بلټی خلک ته هم نه درو وای د خپل حصے مناسب په مدرسو کې په جماعتونو کې دا په اخلاص سره دا په نیت باندې خپل په نیت سره چاندي باندې ورکوي او بل خبره در تکوم چې جمعه د ټیم ورکوي جمعه ته وخت ورکوي نو انسان چې څومره ټیم په جمعه کې دیریږي دا ټیم دا په احتکاب کې دی د ته باندې احتکاب سوال باقای میاري دی تم ودا انسان هغه دی چې دی په جمعه کې ډیر ټیم دی.